ملګرو دانو سلمان خان او شاروخ خان دي چې په چکر افغانستان ته راغلي، او دانو بیا روک او ایلن ماسک دي چې دوی هم افغانستان ته راغلي، میسی او رونالډو هم راغلي. خانو گپ لګو، که تاسو هم غواړئ داسې عکسونه جوړ کړئ نو ټوله طریقه یې په دې ویډیو کې درښایم. دا ویډیو تر پای را سره وګورئ، لایک شیر او د چینل سبسکرایب کول مو هیر نه شي. راځئ چې شروع کړو ویډیو. زه اوس راغلم د خپل موبایل سکرین ته. دلته تر ټولو مخکې باید تاسو خپل ګوګل کروم خلاص کړئ، او دلته په سرچ کې باید تاسو کلپ ډراپ ولیکئ. ښه، نو راغی دلته چې تر ټولو مخکې اول تاسو ته کوم ویب سایټ راغی، په دې باندې به باید کلیک وکړئ. په دې سیم کلیک که تر ټولو مخکې باید تاسو دیزې باندې کلیک کړئ، او دلته ډیسکټاپ موډ باید خلاص کړئ. دغه یو موډ دام کله خلاص کړو، دلته باید تاسو خپل ایمیل باید پکې خلاص کړئ. نو دلته بیا په باید په دې باندې کلیک کړئ. دلته نو تاسو غواړئ که ګوګل سایټ خپل ټچ کړئ فیسبوک سره یا اپل آی ډي سره، نو زه باید دلته ګوګل سره ټچ کړم. نو دلته تاسو باید تاسو ته به خپل اکاونټونه وښو یو باندې کلیک وکړئ. نو دلته به تاسو ایمیل پکې خلاص شي، نو تاسو اوس پکې خپل کار کوئ شي. نو دلته باید تاسو ته به دغسې شکل ښکاره شي. دلته باید ډیر آپشنونه یې درکړي، نو دلته باید تاسو زموږ څه چې سره خاص کار دی په هغې باندې به کلیک کړو. نو هغه دا یو دی، دلته په دې به کلیک کړئ، او دلته به تاسو ته دا راښکاره شي. دلته نو باید تاسو دلته سرچ کې تاسو څه غواړئ هغه باید ولیکئ. دلته اوس زه غواړم، دلته اوس ولیکم راشد خان stand with line. دا اوس سرچ کوم، نو دلته اوس ماته بیا عکسونه راښیي. دلته نو بیا ملګرو لږ وخت لګیږي، څلور یا درې دقیقې لګیږي شاوخوا، نو ده به ویډیو لږ سکیپ کم. نو دا دي ملګرو عکسونه تیار شول، تاسو یې کتی سئ څومره ښایسته راغلي. دغه نو ګورئ، دغه نو راشد خان دی، او دا زمری دی، او دلته نور عکسونه هم دي. دا وګورئ څومره ښایسته ښکاري. دلته نه تاسو اوس عکس نو را ډاونلوډوئ هم شئ چې کوم عکس مو خوښ سي. دلته بری لیکلي دي ډاونلوډ، په دې ډاونلوډ باندې تاسو کلیک کوئ هم شئ عکس ډاونلوډ. نو دلته تاسو نورې طریقې هم کوئ سئ. دلته اوس ګورئ زه لیکم شاروخ خان لوک، شاروخ خان لوک لایک افغان. ګوره دا نو زه سرچ کوم څنګه عکسونه راخلي وبه یې کړو. نو دا دي ملګرو د شاروخ خان عکسونه یې را جوړ کړل، دا تاسو لیدلی شئ. ګورئ ته ودرې چې دلته یو بل شی سرچ کړم. زه دا دي نو د روک عکسونه یې هم راوایستل هلته چې په کابل ایرپورټ کې ولاړ دی افغانستان ته راغلی. دا تاسو ګورئ څونه ښایسته ریئل او اصلي ښکاري. نو ملګرو تاسو هم په دې طریقه خپل عکسونه جوړوئ شئ. تاسو چې دلته څه غواړئ سرچ کوي هماغه سرچ کوي، او د هغې مطابق تاسو ته عکسونه جوړوي. نو ملګرو ویډیو تر دې ځایه، ویډیو څنګه او په کمنټ کې ضرور ووایه. داسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ.